عقیدہ دا تحفظ ختم نبوت هغه پزړه کې قائم ساتو تر مرگ اخیری سلګه پوره د مدینه جانان موږ په دغه عقیده باندې موږ له مرګ راغله موږ د خپل اسلاف او اکابرونو یو قدم هم نه ورسته شوی د محله کې د کلی علاقه کې خاص کر پښتانه من حیث القوم مسلمانان دي نن چې کوم مهمان خصوصی را روان دي جناب حضرت مولانا مفتی کفایت الله صاحب دامد برکاتهم العالیه د دغه جنگ د پاره هغه په پارلیمنت هاوس کې په اسمبلی حال کې پاسېدلې ده هغه خلکو ته هغه جبابره و ته هغه ظالمانو ته هغه کسانو ته چې منکرین د ختم نبوت دي هغه چې حمایتیان د قیدانیانو دي هغه کسانو ته هغه ظالمانو ته په سترګو کې سترګې اچولې دي د دې مبارک په بدن باندې زخمونه راغلي دي دوی ته قسمه قسم چیلنجونه او دمکې ورکړې شوي دي د حضرت حباب د حضرت حبیب او د حضرت بلال حبشي هغه سنت را تازه کړي دي حضرت بلال ته به خلکو ویي چې د احد ناره پرېږده احد احد مه وایه تا ته موږ څه نه وایو د حضرت سمیې د حضرت عمار د حضرت حبیب او د حضرت حباب هغه سنت را جمدي کړي دي چې کله به هغوی فرمایل فلست اوبالي حین اقتل مظلما على ای شت لله کان مصرعی زه ته یې ویي چې جمعیت علماء اسلام نه استفا ورکړه ته دا خبره پرېږده د ختم نبوت دا عمل پرېږده تا ته څه نه وایو مفتی کفایت الله صاحب دامد برکاتهم العالیه هغه وایي زما مټې حاضرې دي ور واچوئ زنځیرونه زما خپې حاضرې دي ور واچوئ زنځیرونه زما باندې جیلونه گوا دي په ما اتکړۍ گوا دي ما باندې اپیارې گوا دي هر څه به ختم شي خو دا عقیده او دا سینه دا د ختم نبوت دا عظیمه مینه به زما د زړه نه چرم ختمه نه شي زما وروڼو هغه هستي را روانه ده نن ډیر د خوشحالۍ مقام دی علماء دیوبند قسم دی د جیل پروانه ده کړی د علماء دیوبند جنازې ده جیلونو نه اوتی دي ډیر جیلونه په دې ګوا دي په هغې کې قبرونه موجود دي تاڼې چوکۍ د پولیس څومره اف آی آر په دې علماو باندې شوي دي بله هېڅ ګناه نه لري چا سره په پولې جګړه نشته په کوڅه او په نالۍ او په ځمکه جګړه نشته خو د اعلاء کلمة الله دپاره د تحفظ ختم نبوت دپاره او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ناموس د حفاظت دپاره د اهل بیت او د صحابه کرامو رضوان الله عنهم اجمعین د هغوی د عظمت دپاره دوی را پاسېدلې دي قسم د الله په ذات زما وروڼو دا خلک دا د الله د نبی وارثان دي ځکه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي العلماء ورثه الانبیاء څنګه چې انبیاء کرامو د چا فروان نه وکړي څنګه چې صحابه کرامو د باطل فروان نه وکړي ولا يخافون لومه لائم د چا د ملامتیا پروا نه وکړي هم د قرنګي اهل حق علماء دیوبند په هر میدان کې د هیڅ چا پروا نه ساتي صرف د الله د حکم او د نبی د فرمان هغه پروا ساتي نو زمارونه غیر روان دي ډیر د ادب مظاهره وکوي ښه او ډیر په سمج سره ډیر توجه سره د عمل په دې بد غوي دا بیان اوري ما ډیره پیری دا حضرت صاحب کتلې دي مفتی کفایت الله صاحب راغله بیان کړي او د امک مجمع نه اوچت کړي دي زه هم اے مسلمانه اے د اسلامي جمهوریت پاکستان حاکم اعلی او اے سی چو صاحب اے ایس پی صاحب او اے ڈی ایس پی صاحب اے ڈی پی یو صاحب اے آئی جی صاحب د دې غریب خو بله ګناه نشته ستا لاس څنګه ورځي د عالم لاس کو د تات کړی څنګه اچي د خدای پیغمبر وارث دی او نورې خبرې خو شاته پرېږده د ده په دې سر باندې څومره عظیم پټکې دستار د پیغمبر سنت پراته دي اے د ده دې مخ مبارک ته وګوره سپینه مبارکه ګیره پیدا بوډا سړی خو اسم بیزته کول اسم راخکل اسم اغله اتکړی ورچول نه دي پکار خو بیا یو عالم د پیغمبر وارث بل هیڅ ګناه نه لري او صرف دا خبره کوي چې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت عقیده د مدارس و حفاظت د مراکز و حفاظت او د مدرسو حفاظت د ختم نبوت حفاظت قسم دې دی د اسمبلی په فلور باندې په پارلیمنت هاوس کې پاسېدلې دي څومره غټ قوتونه دي هغه ځای کې او دی په سنت ګیر او مبارک پټکی سره پاسېدلې او دغه ټولو باطلو مقابله یې کړې ده نو زما وروڼو داسې چې کله موقع راتله زموږ د شفاعت بله ذریعه نشته ګورئ
منگ دیر گنانگاریو دقی یو تم و یو امیدم دے پا دیکی منگ ہیچ چا سر ہس قسم کمپرومائز نکو نہ پیسے منو نہ ڈالری منو نہ رشتہ منو ہسم نہ منو دا یو خبر منو چی تحفظ عقائد علماء دیوبند او تحفظ ختم نبوت دا دی بارا کی کس قسم قربانی راضی رونو تاسو بتیاری دی خبر دی کس تاسو دا مال ضرورت راتا تیار بے کستاسو دا سر ضرورت راتا تیار بے ما تا یو کس وی ننوی باران دے کی دیشی پرگرام کمزور ای ما وی ندا خو ساس کی اسمان نراوری گی که گولے راوری گی دا پتنگان با بیام جماعت ڈک ساتی انشاء اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زمارونو انشاء اللہ غی ان قریب راتلو والا دی خدا غی نمخ کے دا خبر گوری دا ایمانی جذبی دی خواہ او پدیش اس بانے پا جذبہ کون پا قرآن جی زلی کی جذبہ رانشی پا پخپل پیغمبر پا زلی کی غیرت رانشی پا بیت اللہ شریف پا زلی کی غیرت رانشی پا جماعت پا زلی کی غیرت رانشی پا مدرسہ پا زلی کی غیرت رانشی پا مرکز باندی پا زلی کی غیرت رانشی پا خپل پلار باندی پا زلی کی غیرت مور باندی خور باندی پا خزا پا زلی کی غیرت رانشی پا خپل قاری سے ابو پا خپل عالم و پا خپل مفتی باندی سڑی کی غیرت رانی چی دے خورزاڑو سڑے نہ بلم دا کو حد درجہ دا ٹاپ بے غیرت دے منگ الحمدللہ بے غیرت نہیں ہو منگ تکڑا غیور مسلمانہ نہیں ہو انشاءاللہ پا دی غیرت باندے بکا خیر رب العالمین منگ بخیم او دا شفاعت دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بم اللہ را نصیب کی منگ سر مجمع کے دیر درانہ علماء کرام او ماشاءاللہ دا ہر علاقے دا ہر مسجد دا ہر مدرسی ستوری راغلی دی ہر یو خپل رنا کئی خپل خوشبوئی کئی لکه انسان چی پا گولستان وردن نشی او گولستان کی یو دا گلاب گل دے یو دا رامبیل دے بل دا چامبیل دے بل گل ریحان بل گل سنبل دے ہر گل تا چی نزدیکی گی دا آگا رنگ جدا خون جدا و بوئی جدا دک رنگی مثال دے دی علماء دے ہر عالم چی ادری گی دا آگا بیان دا آگا علمیت دا آگا انداز دا آگا پساحت دا آگا بلاغت دا آگا آواز و دا آگا انداز جدا جدا وی زلگوالی چی دا آگا طول پا دے کی شرکت ہو کی دو منٹا لس منٹا شل منٹا بیانو کی خو وقت دیر کم دے ٹیم دیر زیاد تنگ دے نو کہ کم علماء کرام تا وقت ملاو نشو نو آگی تا زم عذرت کم خصوصا جناب حضرت مولانا مفتی تسکین اللہ صاحب او زمنگ دے علاقے دا ختم نبوت چکم امیر صاحب دیولان دی بیان امک دوی اکثر بیمار امی حافظ وقاری جناب حضرت مولانا اکرام رازق صاحب او زمنگ دی اسنو دغه اٹونو نوے ناظم صاحب دا میاک کلی دا ویلیج کونسل جناب حافظ وقاری جناب مولانا ضیاء الرحمن صاحب ضیاء الحق صاحب دی مولانا محمد الیاس صاحب دی او دغه رنگ قاری محمد اکرام صاحب دی حافظ وقاری زبیر صاحب دی دیر قرائے کرام ما ته په نظر راضی کز نمون عالم وخت په ډیر لګي نو ټول موجود دي خنورانی مجمده خد رحمتونو د انواراتو دراوریدو مجمده زمارونو د دعا پوری خطه وجو سره به ټول ملګری ساریګو بکنه به ساریګو او چې کله حضرت مفتی صاحب راشي هغه کمزوریم دي ستړیم دي نو ګوره بیا د بیو چغه زغه بل ورځغه پروګرام کې زله کار شوی وم کستا زو خیال راضی مالګي خبرې کړیم وی او دا می پدی کړي و چې دا علما دومره غټ کې بار راشي مشایخ او تا دلته شور او چغې او یوې ما سره لاس ملو کو یوې دی خو را نږدې شه بل وی اخوا ورلان شه سوق دی کی وی او چا ته موبایل ور نه داسې بنه کوي زمارو دا علما دي دا خپکیږي دا ستړي دي دا بیماران دي دا د دوی ادب لري چې خپه ادب راشي خمه زیدار کینی ملمه چې پس خوشاليږي چې کم حرکت باندې غي خوشاليږي غوشي په پاک انداز بغي خوشاله لال شي او کده سي راشي منګه چغې سوري ابو جدا سي بیا ده بری پا کم نسبت راغلی دا کیسا نو خمازیدار بلار پری دے او خب خاموشے باندے با انشاءاللہ غیر راشی طول تا با مخاطب شی سلام باو کی بیان باو کی و دعا باو کی و بیا با خب عافیت غیل رسط ورکو سیدہ دا مختصر تلاوت دا پارا چید ودری آیات ہوئی یو معشوم دے دا قاری حضرت بلال سے بچے رے